السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو څنګه یې امید دی چې بخیر الله مخصه تعالی مو خوشاله ساتي ملګرو نن بیا ان شاء الله د نوی موټر باندې نوی ویډیو کوم سره پکې دا ګاډی راغله نه او لوکیشن چې کوم دی جی ٹی روډ ننډا کې سوات دی دا دے جناب ویٹ ویٹ ملګرو ګاډی یو کو تو دننه بیا زما سره موبایل کې تصویران نه وي نو کوم ګاډی دی تاسو وګورئ صحیح ده ځان پرې پوه کړئ ځان پرې پوه ورکړئ صحیح ده ګیر انجن وغیرہ ټک ټک کارونه مارونه هر څه چې دي بالکل جینین حالاتو کې دي سندروپ پکې دي چې ننان مې دی او په 2000 ماډل دی ګټان مې دی مول ماډل مې دیکھ تل ګورم ولا ماډل دې مونږ اکثر ځل تر په چیسس باندې ګورو جو چیسس مې ولا نه دیکھ تل بای جان او بیلټ ګورم چې په بیلټ سم ماډل دی ښا یار په بیلټ باندې خو ماډل نشتی بهر حال شپ چې کم دی دغه پټان مې نن مې 2000 ردی پوری دي او ویټ ګاډه لینڈ کروزر صحیح ده ټیری مې خبر برابر دي انجن نه برابر دي د ګیر نه برابر دي د باډی نه نوې دي نو ګاډي کې به ان شاء الله خبرې مبري نه صحیح ده او اوریجنل پیټرول دی ښه ڈیزل نه اوریجنل پیټرول بالکل کلیئر ګاډی دی او 4700 د دې انجن سنتالی سوچی صحیح ده د دې ګاډي ډیمانډ چې کوم دی جناب 18 لاکھ روپۍ دی څومره 18 لاکھ اوس څوک 20 کوي څوک 25 کوي څوک 22 کوي څوک 30 کوي څوک 35 کوي ما به کې په بلد یو ګاډی په دې کې لرو 35 لاکھ روپۍ وي جناب بهرحال مونږ دونه زور نه دی ښه غریبانان یو د 18 لاکھ روپۍ ډیمانډ دی نور پکې هم ښه کوو ریټ په پکې کوو ان شاء الله چې یو انسان د دې خواهشمن ضرورتمن بالکل تاسو ما سره رابطه کولی شئ 0543-166-2346 دا زما د واټسپ نمبر دی په دې باندې تاسو ما سره واټسپ رابطه کولی شئ زه بدله په دې ګاډي کې خبره کوم زه بدل په دې ګاډي کې ریټ کوم تاسو ما سره بالکل رابطه کولی شئ د دې 18 لاکھ روپۍ ډیمانډ دی چاله پکار وي تاسو ما سره بالکل په دې واټسپ باندې رابطه کولی شئ دین علاوه تاسو بارګین ته هم راتلی شئ ٹھیک دی او ګاډی ښکلی خپل جینین حالات کې دی پرایمری پکې ټک پک شوی دی خو نه ګاډی ښه دی پک نه دی ٹھیک دی 18 لاکھ روپۍ جایز دی نو بالکل تاسو ګاډی ولیدو
او نن نه ویډیو زم دوه نو نیکسټ ویډیو کې ان شاء الله بیا خبرې کوو د سرمانه اجازه تراکه الله پامان.